د بلوچستان زمیندار اکشن کمیټي له طرفه په ایالت کې د بجلی د لوډ شیډینګ په ضد احتجاجونه لړۍ دوام لري. نن د پیر په ورځ د احتجاج په توګه د کوټې چمن ترمنځ لوی لاره د سید امید کراس پر مقام بنده کړې وه. د زمیندار اکشن کمیټي ویان کاظم خان اڅکزي په دغه مهال وی ډیوه ته وویل چې په بلوچستان ایالت کې د بجلی ورکوونکي اداره کیسکو د میوې او سبزي فصلات پر پخېدو سي لوډ شیډینګ شروع کړي. کیسکو وایي چې زموږ لاین لاسیز 15% دی 15% لاین لاسیز په امریکا او په یورپ کې هم نه دی. دا ستا د 40 کالو زاړه لاینونه دي. ستا دلته کرنټ ضایع کیږي، تی پر زمیندار باندې اچوي، هر غلا پر زمیندار ولې اچوي. د بلوچستان ټوټل آبادي 1.3 کروړ ده. 1.3 کروړ کې ستا د ډومیسټیک کنکشن چې دي خالي 6 لاکه دي. تا 8 لاکه ډومیسټیک کنکشن باید چې د ډومیسټیک غلا د کورو غلا ته پر زمیندار اچوي. ستا د لاین لاسیز غلا چې 40% جوړیږي، زموږ تارونه زاړه دي، زموږ ترانسمیشن لاینونه زاړه دي، زموږ ګریډونه زاړه دي. په دې کې کرنټ ضایع کیږي، زمیندار بدنامه. خو د کیسکو چیپ انجینیر کریم جمالی و خبرې رسنۍ ته ویلي دي چې په ایالت کې 1500 میګاواټه بجلی ضرورت دی، خو دې ته د 1400 څخه 900 میګاواټه بجلی ورکول کیږي. په ټوله ایالت کې 212 پیډران دي. په هغه کې 400 زری پیډره دي. پر دغه زری پیډرانو باندې د شپږ څخه تر 8 ګنټو پورې د دوی لخوا بجلی ورکول کیږي. د کیسکو د چیپ انجینیر په وینا پر زری پیډرانو باندې د بجلی د ترسیل پر سر قیمت و کیسکو ته نه رسیږي، څه وجه غیر قانوني کنکشنان دي. خو د ګلستان اوسیدونکي ځایي زمیندار ډاکټر صوفی اکبر وویل چې کیسکو دي اول ودې ته بجلی ورکړي، بیا دې په هغه حساب بلان وغواړي. چې دی د یو مشکلات سره نه مخامخ پر هغه ټیم ته یې لیکل پابړیانې په خپله ختم که بلان به دا مجبوره دي جمع کوي به دا چې ته د ده په مرضی یې کوې یواره اوبه نسه دا د یوې پابړۍ پر ځای دوې کې د دوه پر ځای 8 کلې نن دی بلان په هغه وخت کې جمع کوی سي چې ته د ده لیګل کاغذونه ور جوړ کړه دی مجبوره دي کوي به. خو د زمیندارانو د دغه احتجاج له وجې په لاره کې بند پات مسافران د سختو مشکلاتو سره مخامخ شول. دغه مسافرانو و وی وی ډیو د خپل مشکلات سره دا رنګه بیان کو. زمیندارانو میږم په د کوټ څخه د رواني ساعت وخت چې راوتلی په داسې ډول مر باندې دلته ولاړ په دوه د جان یو دکان نه نسته چې یخو به خلکو ته ورکړي، نه یو بل څهسته بجلي د دوی خرابه ده. مسلمانانو ته تکلیف جوړ کړی دی. ورجسې ورو د بجلي اپیس معلوم دی، هلته جوړته کښېني د سرکار اپیس معلوم دی، هلته جوړته کښېني. دوی پر د مسلمانانو ولې ور بل کړی دی؟ ته راسه په د هر مټر کې ښځې ناستې دي. زما نوم محمد نعمان دی. موږ تقریبا د سهار د 8 بجو د 8 بجو سلې ولاړ یو، نو دا روډ یې بند کړی دی، دا کراس د امید کراس یې بند کړی دی. نو په دې موټرانو کې زنانې هم شته، اکثره کوچنیان هم شته، تکلیف ده مریضان هم شته، ګرده دغه شته، هر قسم مخلوق شته دلته. نو دا ګرده مشکلاتو سره مخامخ دي. دا روډ یې بند کړی دی، نو باید چې حکومت د دې جایز مطالبات ومني. په دغه مهال د کوټ ډیویژن اډیشنل کمشنر یاسر خان بازی هم د احتجاج کوونکو زمیندارانو ته د خبرو دپاره راغلی. نوموړي وویل چې د زمیندارانو مشکلات و بالا حکام ته دوی رسوي. د دوی پیک سیزن دی او اوبه د دوی په کار دي. د دوی شکایت دغه دی چې د بجلی ټایم کم دی. په هغه باندې موږ خپل باغونه درنګه نسو اوبولی چې څرنګه اوبول په کار دي. په دې باندې ما اوس له کمشنر سره هم خبره وسوله، له ایم پی اے صاحب سره هم خبره وسوله، چونکې هلته بجټ میکنګ دی، هغه ځله مصروف دي. زه اوس روان یم دا معامله اوس سره ټیک اپوم. د زمیندارانو او د چارواکو ترمنځ د ګټورو خبرو پس و ګنټو پورې بنده پاته دغه لوی لاره خلاصه کړل سوه. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوا، چمن.